غرونا خاموش او چینارونا یه نخترونا خاموش گاڑی نزی د پاتراک نوا تاسو د سزه پوری په پور ویل گاڑی کې براش شیلته ورسو نامه دې ستا شایدو د پاتراکی او برا راخته غرونا خاموش او چینارونا یه نخترونا خاموش یار لیونه پا کیورتی ورتی ټپه گوی سلامونا او احترامات ملګرو بلال وطنزار ما پرننی ولاګ کې راغلی ما پاتراک تا بیا د پاتراک نه رابره چې کم ویلې کیږي شیل ته روان یو شیل هم یو ښکلا لري یو ښایست لري کتا سوچرې په ګرمۍ په چوټیانو کې یا په ګرمۍ کې چکر را لګول غواړئ نو پاتراک پورې راشئ پاتراک کې موسم بیا ډیر مزیدار دی او د پاتراک نه وتا یو بیلا پیدا دا وی چې تاسو به کومراټ ته هم تلی شئ داسې به جاز بانډې ته هم تلی شئ او بیا ورسره به داسې دیر شیل ته هم راتلی شئ شیر هم د کومراټ په شانتي د جاز بانډې په شانتي ښکلا لري او دلته کې موسم بیخي مزیدار دی تاسو لیدی شئ دا ښایسته ښایسته ښکلاګانې ښایسته نخترونه او غرونه نننی ولاګ کې به موږ روان یو سره د دې دیر د باشنده د خلکو سره نو شیل ته روان یو نننی ولاګ کې را سره مل اوسیږئ د شیل برته ښایسته ښایسته ښکلاګانې او د هغه ځای خلک برته خیمه نو راځئ چې نننی ولاګ شروع کړو ملګرو د شیل د لاره چې کمدنه ډیره زیاته مشکله ده دلته گاڑی نزی د پاتراک نوا تاسو د سزې پوری په پورویل گاڑی کې براشي چونګې دا عام گاڑی نه راخیږي بغیر د پورویل د گاڑی نه او بیا چې برشل تر راخیږي نو دا به پیاده خیږي چونګې دلته کې نه د موټر سایکل لار شته او نه صدا سیده گاڑی لار شته دا سې لار ده چې څنګه تاسو جاز باندې د ځای پیاده نو پیاده تقریبا څه دوه درې غنټې لار ده شیل ته نو روان یو تاسو ما ګورئ سمې ما سم را باندې را ماته ده چونکې لاره ډېره زیاته سخته ده نو ولاګ کې را سره اوسیږئ مخکې ولاګ ته هو ملګرو دا وخت اوس مونږه تیر چنګاړ ډب ته ورسېدو تاسو به وینئ د ځوانانو په لاره کې راګیر کړم او چې مونږ هم په دې ویډیو کې راواله نو کرکټ کې برا په تیر څنګه ډب کې مونږ څنګه روان یو شیل ته مونږ روان یو خو دوی دلته کې راونی ولا ما نو ها خپل ځان نه سره لګ متعرفي کا زره پاترا کې ما او دلته مونږ گیم نه خبر لګی تیزی کا پاترا کې ما او دلته مونږ گیم نه راغلی مونږ چې انجای وکړو گیم کو مطلب بر شیل ته ورسو نام دې ستا شایدو ته پاترا کې او برا راخته تیر څنګه ډب ته کرکټ لا نو وخت چې کوم پاترا کې ګراوند تاسو ته نشته نه ملاویږي مطلب دلته ټورنمنت هم تر راغلی بر چکر لا ها ها ټورنمنت هم د کوټین کو بس مطلب به برو د تیر څنګه ډب نه نور علاقې د کرکټ پر شتا ډیری زیاتې ها نو تاسو دلته ټورنمنت راخته یې ټورنمنت نو ټورنمنت له چا سره دی کوم ټیم سره ټورنمنت هم دلته یو ټیم وس وګټلو مطلب دا درې ټیم بقا یې پاتې دوه ځاګې په بیا برستا ها نو د دې څنګه ډبو یار د دې کې چې کوم عوامي خلک ته غوي د سویل غواړي مطلب چې یار دا د دې کې کرکټ کوي کنه نو ګراوند لګ خراب دی چې بال ځنه لاړ شي نو بیا وسه په ګنټو ګنټو رکی نو سویل غواړي دا کې بار کې مطلب کته چې بال لاړ شي بس بال بیا ورکی ها ها نو دغه بار کې سویل غواړي مشران ته سوي زما مشران ته دا ویم چې دا ګراوند دی برابر کی ها د پیچ دی لګ را دی خو کی مطلب شات د ایریا لگا زیات کی فوټبال کته نزی ډیر مننه کرو اخر کار مونږه شیل ټاپ تا را ورسېدو څنګه چې تاسو ته ما مخ کې ویلو چې تقریبا په غر کې 2-3 غنټې مزل دی نو مونږه پورا 3 غنټې پس شیل ټاپ تا را ورسېدو دا تاسو کته شی شیل ټاپو ما تاسو ته مخکې مو ویلو ک تاسو را پاتراک نه خپل گاډي د سروي نو خپل گاډي لاندې پارکینګ کوي او په فور ویل گاډي کې راوخی جاي د سزې پوری نو بیا به تاسو داسې کوي چې سزې پوری راوخته په گاډي کې نو بیا پیاده راخی جاي شیل ټاپ تا ځکه چې دا دلتا پیاده مزل دی نه د موټر سایکل لارښتا نه د گاډي لارښتا او نو صدا سي بل قسمه لارښتا نو پیاده راخی جاي نو زه په زه او تا د موم کوي ډیر خلې زیدې
ډیر خایستون لري. نو کوڅوګ راتل غواړي پاتراک ته پاتراک نمبر بیا باندې دی بیا د باندې نه پس بیا برا راځي شیل ټاپ. نو شیل ټاپ ډیر یو خستا یو گراوند لري یو خستا شینواله لري او یو ډیر خستا ماحول لري. دلته کې خلک لګیا دي د خار او د کلی د پجون کې ډیر زیات غټ پرخته مو خلته مزي وکړي. خو ما چې دلته کم مزلو کو دوه درې غنټې نو بیخي ډیر زیات خراب کړم او خو بیا را ورسېدو. نو که تاسو راتلل غواړئ شیل ټاپ ته نو خو همدغه لارې اختیار کړئ ډیر په اسانه به راشئ. نو دا و نننۍ زمونږ ولاګ چې هغه سر ته ورسېدو. راتلونکي ولاګ دپاره ستاسو نه غواړم اجازت. نو ما له اوس راکړه اجازت د راتلونکي ولاګ دپاره. والسلام.